و د جنان دې ظلم ته ګورا یا چستر کې تور اکړي لکھي ور جوړوي و پنا شو مې نه یارا تیرا یار ایکم سوک تھے مڑن اکڑی مایا وستا پتا لی میں گوڑن اشتا یا تکم بھی لے واپا دے احسا کتابو دوسیم جان د پکې یاد کړم سبب وای چې زه سوګ نه لارې وکسان دې وکسان دې خلاص کړ یا زما غریب اورم از دې نه لیدم مایا رنگینی مصرے کے مشہور دی مختی وڈی رکھے بہت مرگور فرمیشتا وخکولی پخکول پسے گرزی یا بیکر خلق پر ڈوچا کر وہی کلچ سکول دے چھوٹی کے گی پستا بوتر کو را زدر سر اوڑ سوگ با پشنو استر گو مین وی سوگ با پتور استر گو زان قربان وی تد اپرادی کلی سڑائی ماتا پخپل کلی کے ملاڑا ورو و جنن ٹھینگا کے گراکن زمو سفر دبل وطن را غلائن تول ملگور فرمیشتا خریہ تڑ وکو اخری بانگ رو کو او تول ملگور فرمیشتا و بلا یہ لار نستا کنن او کسا بارزی بلا یہ لار نستا کنن او کسا بارزی ستڑائی جیسی و دیکر زی و دیکر زی یار با پٹی ٹوستر گو بیا یار با پٹی ٹوستر کو بیان کرازی بلا یلا نستا کلنا او کسا بارازی بلا یلا نستا کلنا او کسا بارازی سڑا جیسی وطے کرزی یار با پٹی ٹوستر کو بیان کرازی
फटक अल्टा फटक ब्रेक से वो ट्रिपल वास वास पछा के नष्ट द इखलास लस भैया प्यारा सी पलास मतलबी
زما اخلاص تک لا گوری سی کرچه بے وفا تا مطلبی دا خود هر چا سرا شوری سی کرچه بے وفا تا مطلبی نزان پا قدر زما پا زندگی دا سی کرچه بے وفا تا مطلبی دا زرگی بل خواخوا سمرا دنیا کی دا سی کرچه بے وفا دا مطلبی دا بس یاد دا یاران و سکانی دا سی کرچه بے وفا دا مطلبی دا زرگی بل خواخوا سمر دنیا کی دا سی کرچه بے وفا دا مطلبی دا سی کرچه بے وفا دا مطلبی دا گرس شکل دا سلام و سلام پروگرام پتہ دی باشو.